طالبانو یو ځل بیا ایرانی او پنجابی بادار ته خپل وفاداری ثابته کړه او هیواد ملی بنسټونو سره یې دښمنی ثابته کړه. دا چې طالبانو څنګه ول یو د چا په خوله د کمال خان بند ساتونکي شهیدان کړي حقیقتونه په دغه ویډیو کې وګورئ. یو مینا ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. تیر ماښام وسلوالو طالبانو کمال خان د اوبو او برېښنا بند باندې برید کړی چې په پایله کې د یاد بند شپږ ساتونکي شهیدان شوي او دوه نور یې ټپیان شوي دي. څه وخت وړاندې د ایران یو لوړپوړي چارواکي ایراني چارواکو ته چغې ووهلې چې د کمال خان بند د جوړېدو مخه ونیسئ. دا بند که ورغول شو نو کابو 15 سلنه خلک یې چې په سیستان کې ژوند کوي د بېکارۍ سره مخ کېږي او موږ کابو هلته 850 میلیونه ډالر پانګونه اچولې ده. که کمال خان بند جوړ شو نو دا دومره ستره پانګونه به سیند لاهو شي. ټاکل شوی چې د راتلونکي جنوري میاشت کې د کمال خان بند د آبګیری چارې پیل شي. کمال خان عادي پروژه نه ده. کمال خان به لکه د ډرونټې بند چې د جلال آباد څیره بدله کړه د نیمروز د فقر ځپلو ولایت بخت بدل کړي. خو ایران سخت ناراحته دی. داسې شپه نه وي چې پر کمال خان راکټي بریدونه ونه شي او داسې اونۍ نشته چې د کمال خان پر بند یې د برید پلان نه شنډ کیږي. طالب په دې مت ننګوي چې ولې مې پروژې نړولې. دا ډله د همدې لپاره جوړه شوې چې د افغانستان مادي او معنوي شتمنۍ نابودې کړي. طالب د 300 کلدارو په بدل کې د میلیونونو ډالرو سړکونه بندونه پلونه نړوي. له تاسو به هغه ویډیو هیروي چې طالب 8 کاله مخکې د مچلغو بند د ساتونکو قمندانان څنګه په توپ والوزول. وسلوالو طالبانو د دغه برید په ترسره کولو سره یو ځل بیا هغه ژمنه ماته کړه چې ویلي و طالبان د ملي او امن منفیه پروژو سره مخالفت نه لري. خو دوی تیر ماښام په نیمروز ولایت کې پر کمال خان د اوبو او برېښنا بند برید وکړ چې په نتیجه کې د یاد بند شپږ ساتونکي شهیدان شوي او دوه نور ټپیان دي. د اوبو د چارو د تنظیم ملي ادارې د یوه خدماتي ادارې په توګه له وسلوالو طالبانو څخه غوښتنه کوي چې په خپلو ژمنو چې ولس سره یې لري چې دوی به د ملي عوامو المنفیه پروژو سره مخالفت نه کوي عمل وکړي او له ښکېل لورې غواړي چې د ولس د ارادې خلاف عمل ونه کړي. په عامو المنفیه پروژو برید د افغانانو په ارادې برید دی. افغان ولس ته تر هر څه ملي ګټې او امن منفیه پروژې لومړیتوب لري او هغوی ته زیان رسول ورته د منلو نه دي. د یادونې وړ ده چې وسلوالو په تیرو څو میاشتو کې پر کمال خان بند او یو شمېر نورو پروژو بریدونه کړي چې د مالي زیانونو سره سره یې د دغه پروژو ساتونکي هم شهیدان او ټپیان کړي دي. ګرانو کتونکو، تاسو دغه موضوع په اړه څه نظر ورکوئ؟ خپل نظریات مو راسره په کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ.